دویم کال دی چې د واشنگتن ډي سي مریلند او ورجینیا په شریکه سیمه کې مېشت افغانان د بیرغ ملي ورځ مانځي. د یک شنبه په ورځ د ورجینیا په سپرینګفیلد سیمه کې راغونډ شو افغانانو د ملي سرود په اورېدو سره دغه مراسم پیل کړل. د ملي بیرغ د ورځې د غونډې تنظیمونکو په نظر دوی غوښتل چې د دې ورځې په منځلو سره خپلو بچیانو ته وښیي چې دوی هم یو هیواد او یو بیرغ لري. دلته د لوی هدف دا ده چې د وطن هغه ملي ارزښتونه چې دي هغه مونږ ژوندي وساتو. مونږ دلته څومره چې فامیلونه دي، ماشومان دي، دوی ته مونږ د خپل د وطن ارزښت وښیو. هغه کې هم یو مونږ له ملي بیرغو څخه دی. د غونډې یو تن تنظیمونکي درویش ساحل وویل چې دوی به هر کال دغه ورځ دلته مانځي تر څو خپل هیواد او د بیرغ سره خپله مینه ژوندۍ وساتي. موږ سره مشران دي، کشران دي، نوی نسل ده، ګلالیان دي، او ډېر په جوش او ولولو او په ملي جذبو ولمانځله. او دا ورځ به موږ انشاءالله هر کال مانځو او په دې امید یو چې دا درې رنګه بیرغ یو ځل بیا په وطن کې راپان دی او ډېر ژر انشاءالله. د دې غونډې یوه ښکلا هغه کمکي ماشومانو چې مخونه یې په درې رنګه بیرغ رنګ کړي وو او ملي سرود یې زمزمه کولو. افغانستان دی دا عزت د هر افغان دی، کور د سورې کور د تورې، هر بچای قهرمان دی. د غونډې په پای کې د غونډې برخوالو د افغانستان په درې رنګه بیرغونو پوښل شوو موټرو سره د یو کاروان په شکل کې د ښار په سړکونو مارش وکړ. متیو لابت، امریکا غږ آشنا تلویزیون، سپرینګفیلد، ورجینیا.